ډېرې خبرې نه کوم او نه په دې وخت کې ډېرې خبرې کېدی شي. په کار خو وه چې د زنانو په تعلیم باندې خبره شوې وې او د هغې په ضرورت هم خبره شوې وې، د مدارسو په اهمیت او په ضرورت هم خبره شوې وې، د علماو په کردار باندې هم خبره شوې وې. دې وخت کې عالمی حالات څه دي، د دنیا نظر اسلام ته او پاکستان ته څه دی، او زمونږه د دې اولس ذمہدارۍ څه دي. نو دا د دې موقع څه پکار خدا نه کیږي. د امام بخاری ژوند، د امام بخاری علمی مقام، داغه علمی ذوق، داغه فقاهت، داغه دیانت، پکار ده چې په دې باندې زمونږه فاصلات خبر وې. خدا ټول قصې کیږي نه، او زیات خبرې زمانه مخکې شوي دي. آخر ملا ته خوی سنای پاتې چورب تاز دست خم موجا مساقي بما جز غم نماند هیچ باقی. نو هغه شی د منځه لاړ شي نو آخري ملا ته خوی سنای پاتې. بهر کې زه به صرف په دې ترجمه الباب د دې ذیل کې چې کم حدیث دی د دې لفظي ترجمه کوم او سلک شان پس منظر بد ذکر کم. دا خو تاسو اورئ چې امام بخاری لوی سړی دی او امام بخاری سے 6 لاکھ احادیث مخې ته کېښودل او په 6 لاکھ احادیثو کې هغه ځان دپاره یو معیار جوړ کو چې زه به کوم حدیث راوړم. د هغې معیار په بنیاد باندې د 6 لاکھو نه د 9000 یا د 9,500 بنا بر اختلاف اقوال او په حسب د مکرراتو د 3,500 احادیثو انتخاب وکړو او د هغې نه دا کتاب جوړ کړی دی. امام بخاری صاحب اولنی حدیث د کم حدیث نه چې شروع کړی دا هغه دا دی چې انما الاعمال بالنیات. آخري حدیث چې راوړي هغه د وزن سره تعلق لري. علماء وی سیده ساده مطلب دا دی چې د انسان په عمل کې چې درنواله په قیامت کې پیدا کیږي دا به د کثرت په بنیاد نه بلکې د اخلاص نیت په بنیاد وای. یو سړی د ډیر عملونه کړی دي خو اخلاص پکې نشته، 2,000 رکعات مونځ یې کړی دی او یو 3,000 د قرآن ختم یې کړی دی خو اخلاص پکې نشته، په هغې د میزان تله نه درنیږي. او یو سړی دی 2 رکعاته مونځ یې کړی دی خو په اخلاص یې کړی دی نو په هغې باندې به د میزان تله درنیږي. د قیامت فیصلې دا د اعمالو په کثرت باندې نه دي. قرآن کریم کې الله فرمایي لیبلوکم ایکم احسن عملا. ازمائش پر دې خبرې چې د چا په عمل کې حسن دی. حسن 2 خبرې دي، اتباع السنت او اخلاص. کم عمل چې په سنت طریقه باندې دی او اخلاص پکې دی دې عمل کې حسن دی که دا لګم دی تله د میزان رنی. کم عمل کې چې اتباع السنت نشتا، اخلاص نشتا، که تا په کروڑونو روپۍ خرج کړي دي خو هغه تله د میزان نه درنی. دا د الله قانون دی. منګه په دنیا کې فیصلې جدا دي، د الله فیصلې جدا دي. من کثرت د عمل ته ګورو، الله اخلاص ته ګوري. منګ له خو چې څوک په دیاړی هم لګولی او ډېر کار راله وکړي موږ د هغه نه خوشحاله یو. یو ملنګ دلته راشي یا د دې هسپتال نه یو غریب بیمار والا راشي او تاسو ته وایي وای زما سه بیمار دی، 1 روپۍ راسه نشته، ماله پیسې راکئ چانده وکئ. نو مولانا عبدالوهاب صاحب 1 روپۍ ورکړه خو په اخلاص یې ورکړه او پړه کې دا وه چې که نور روپۍ راسوی ما ورکولې. او یو مشر را پاسېده هغه 5 ورکه
خدا سے ښکاره که چې دا خلک یې ویني چې دام سخي سړی دی. دا کم سړی چې فقیر دی غریب دی دا سړی به د عبدالوهاب نه خوشحالی که د دغه حاجي صاحب نه به خوشحالی حاجي صاحب نه به خوشحالی ځکه هغه یې د ریا څه کار دی 20 ځل ریا وکړئ خو ماله روپۍ راکړه 1,00,000 روپۍ راکړئ بېشکه په ریا یې راکړئ زما کار پې کېږي. فقیر د هغه نه خوشحالی دی خو الله به د چا نه خوشحالی عبدالوهاب صاحب نه به خوشحالی ځکه چې الله خو ډېروالي ته نه ګوري څه ته ګوري اخلاص ته ګوري. اصل بنیادی خبره دا ده زمونږ د شریعت تمام دارومدار په اخلاص او په نیت دی. نیت د ښه عمل نه قاعده جوړی او د قاعده نه ښه جوړی. د دې وجې نه روایت کې راځي نیت المؤمن خیر من عمله د مؤمن نیت چې دی دا د هغه د عمل نه غوره دی. هلکه ولې غوره دی؟ نیت کې مشقت نشته او په عمل کې مشقت دی او اجر تقریبا برابر دی. نو چې کوم شي کې مشقت نه هغه ښه نو نیت المؤمن خیر من عمله. نیت په عمل کې اثر کوي عمل په نیت کې اثر نه کوي. نیت د حسن نه قبیح جوړی د قبیح نه حسن جوړی خو عمل په نیت باندې اثر انداز نه دی. نو ځکه نیت المؤمن خیر من عمله د مؤمن نیت د مؤمن د عمل نه غوره دی. دارنګې نیت د انسان دایمي عمل دی او عمل د انسان وقتی عمل دی. عارضی به ورته نه وایم محدود عمل دی او نیت لا محدود دی. کم شی چې لا محدود دی هغه ښه نو ځکه نیت المؤمن خیر من عمله. زمونږ په د طالبانو او د علماو په منځ کې خپل منځ کې یو علمي سوال کیا چې یاره د مسلمان ته چې الله تعالی د نیک اعمالو په صله کې جنت ورکوي کافر ته چې الله د کفر او د شرک په صله کې جهنم ورکوي دا جزا او سزا د عمل موافقه نه ده او انصاف باندې بنا نه ده. ولې؟ ځکه د کافر کفر محدود دی او سزا لا محدوده ده. کافر چې د بت عبادت کړی دی 100 کاله کړی تاسو نه تپوس کوم 80 کاله به کړی دینه خو زیات عمر نه دی. کافر څومره عمر کفر کړی دی 80 کاله دته چې جهنم ملاویږي 80 کاله که زیاتی اخو ټول عمر د پاره دوزخ تارتای. نو د انصاف تقاضا خدا ده چې 10 کاله کوپر کړی دی نو 10 کاله دوزخ ته ورته وا 80 کاله کوپر کړی دی نو 80 کاله دوزخ ته ورته به راو باسه. دلته دا مسلمان چې دی د چې د خدای عبادت کړی 100 کاله کړی دی دم 80 کاله به کړی یا به 50 کاله کړی یا به 10 کاله کړی او دته چې جنت ملاویږي 80 کاله د پاره ملاویږي ټول عمر د پاره ټول عمر د پاره. نو عمل محدود دی او جزا لا محدوده ده. د جزا او د عمل په منځ کې موافقت نشته ده نو دا خو د عدل تقاضا نه ده. دا خبره کوي کنه. نو مولیان جواب کوي چې دا جنت او دوزخ الله په عمل نه ورکوي دا په نیت ورکوي او نیت لا محدود دی. د کافر چې د بت عبادت کاو نو څه نیت یو چې 80 کاله کوم که ډېرې کوم چې قرطیې ما بس زه به د بت عبادت کوم نو د نیت لا محدوده ده. نو الته جهنم کې سزا هم لا محدوده ده. او دا مومن چې د خدای عبادت کوي د څه اراده چې 10 کاله به کوم که زیات به کوم او ټول عمر به کوم نو نیت د ټول عمر ده. اگر چې عمل خو د ټول عمر نه نو نیت لا محدود ده. نو د دې وجه نه جنت چې ده کومه جزا ده هغه هم لا محدوده ده. نو نیت المؤمن خیر من عمله نیت د مؤمن د عمل نه غوره دی. لکه نه زما محترم ورونو نیت بنیاد دی. د نیت اصلاح ضروري ده. نیت ته جمعه ته راځې 4 رکعاته مونږ د مازدیګر خو تا دا نیت کړی دی چې جمعات کې به لاړ شم چا سره به مرکه جرګه وکم یار دوست سره به میلاو شم دغه ښه عملو خو دې فاسد نیت خراب کو دغه منظر ټکه ثواب نه کیږي.
ربطم با مسجدی که ببینم وصال دوست دستش بروخ کشید دعا را بهانه ساخت. یو شاعر وی جمعات ته لاړم نو ما وی مونځ به م وکړو خو په مانځه کې مې ډېر غرض نه و بل نیت مې و. زما یو دوست و اشنا مې و نو هغه به بل ځای کې ما سره نه میلاوېده جومات کې به میلاوېده نو ما جومات کې به دیدار وکړم او خپل اشنا دی وی بینمه بل ځای کې وصال نه کېده. نو وی چې زه جومات ته لاړم نو دستش برو کشید دعا را بهانه ساخت. دا لاس یې په مخ باندې راښکل او دعا یې بانه کړه. نو مخ مې له ونه لیده ځکه چې په مخ باندې لاس ایښي و او دعا یې بانه کړې وه. نو لکه مونځ مې هم ونه شو او د اشنا دیدن میں ہم ونکن نو خدا ہی ملا نہ وصال صنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ خدا ملاو شو نہ اشنا ملاو شو. تاسو په صحیح نیت باندې کار کوئ انشاءاللہ تاسو ته به صله د هغې میلاویږي او مه یریږئ عمل به م ښکاره کیږي. که ته وایې چې زه ښکاره نه کړم پټ به پاتې چې نه ښکاره کیږي. زمونږ کلي کې یو سړی دی سار کې ما خواله کله راشي مولوي صاحب بېګا ډزې نه وې زه هم زه خو ډزو نه نه یم خبره یاره ډزې وې زه ما خو نه دي اورېدلې وایي ما خو واورېدې څنګه دې واورېدې وایي تهجد مې کول ډزې وې اوس په ډزو کې غرض نشته خو ما ته خپل تهجد ښیي دا شی مه کوئ. نو بهر کې دا خبره به اوږده کیږي خو چې کله په عمل کې اخلاص و نو هغه عمل کې به بیا وزن هم وي. امام بخاري صاحب دا آخري کتاب التوحید او د هغې په ذیل کې څه ابواب راوړي دي او بیا یې آخري باب د وزن د اعمالو سره متعلق راوړی دی. د امام بخاري صاحب په کمالاتو کې یو کمال جامعیت دی. جامع یعنی دا جامع سړی دی. زمونږ ځینې مولیان مبتي خو عالم نه محدث خو مفسر نه مفسر خو مجتهد نه دا دکې دا ټول څیزونه و محدث هم دی مفسر هم دی مجتهد هم دی مستنبط هم دی صرفیم دی نحویم دی هر قسمه جامع شخصیت دے. بے پدی کتاب کے د جامعیت پہلو دا دا چې د دنیا یو شعبه نه د پریخه چې دا غي متعلق احادیث نه دی راوړي او په هغې باندې ترجمه الباب نه دی قایم کړی. هره شعبه زه مثال په طور تاسو ته ووایم دا نور شعبې خو پرېږده وه دا د دنیا او ریبا او پلان او ډینګ وغیره خو مثال په طور باندې زمونږ سره د تعلیم شعبه ده دا مدارسو والا محنت چې روان دی دا د دین کار دی که نه دی وی دی مدرسو والا کار د دین دی که نه دی بیا دا د تبلیغ شعبه ده دا د دین کار دی که نه دی بشترو والا دا هم د دین کار دی بیا زمونږ سره چې کومه دی د جهاد شعبه ده جهاد د دین کار دی که نه دی بیا زمونږ سره د سیاست شعبه ده دا علما چې سیاست کوي د اسلامي نظام د نفاذ دپاره دا د دین کار دی که نه دی په دې ټولو باندې امام بخاري کار کړی دی. اوس موږ که د علم خبره کوو نو امام بخاري کتاب العلم راوړی دی د هغې په ذیل کې بلا احادیث د علم په فضیلت کې راوړی دي. موږ که د دعوت خبره کوو امام بخاري صاحب د امر بالمعروف او نهي عن المنکر په حوالې سره باب راوړی دی چې څوک د نیکۍ امر کوي د بدو نه منع کوي د هغې هلته ماخذ دی. موږ که د جهاد خبره کوو د بخاري کې کتاب الجهاد دی او موږ که د سیاست خبره کوو د بخاري کې کتاب الاحکام دی. کتاب الاحکام په ذیل کې څه د پاسه 80 احادیث امام بخاري په سیاست راوړي دي. باچا به څنګه ټاکي د رعیت ذمواري څه ده د باچا څه ذمواري ده څه د پاسه 80 احادیث یې راوړی دی. نو دا بخاري به منو که نه به منو نو چې منوي نو تبلیغ به منو که نه ځکه چې دی بخاري کې دی. مدرسه به منو که نه به منو
دا په دې بخاري کې دی. جهاد به منو که نه به منو؟ دا په دې بخاري کې دی. سیاست به منو که نه؟ دا هم په دې بخاري کې دی. نو دا سوچ وایي چې دا شی منم او دا نه منم. مدرسه منم تبلیغ نه منم. تبلیغ والا وایي چې تبلیغ منم خو جهاد نه منم. جهاد والا وایي چې جهاد منم خو تبلیغ نه منم. ازنه وایي تبلیغ هم منم جهاد هم منم خو دا سیاست پکې نه منم. دا د بخاري څه ځای طی کوي. لکه په بخاري کې دا ټولې خبرې شته دی. په دې خبره پوهېږئ. بهر کې نو امام بخاري صاحب د دې سره سره په باطلو فرقو باندې رد کړی دی. د آخري کتاب التوحید په ذیل کې چې څومره بابونه دي په دې کې په باطلو فرقو باندې رد کړی دی. د نبی علیه السلام د مرګ نه وروسته په قرون اولا کې په دا 2-3 صدو کې څه ګمراه فرقې را پیدا شولې. معتزله، مجسمه، معطله، جبریه، قدریه، کرامیه، بلا اوږد لمبه لیست دی. د هغې د سرکوبۍ دپاره الله تعالی خلق را پیدا کو. نو لہذا امام بخاری رحمه الله په دغه باطلو فرقو باندې هم رد کړی دی. نو اوس دا باب چې کم راوړي نو یو خدا ثابتوي چې په قیامت کې به اعمال تللی کېږي. ګوره هر قدم چې اخلي په احتیاط واخله، هر حرکت چې کې په احتیاط واخله، د خولې نه چې هره خبره وباسې په احتیاط وباسه. ستا په دې اوږو باندې کرام کاتبین ناست دي. یو په دا ښۍ اوږه ده او بل په دا ګس اوږه ده. د ښۍ اوږې والا نیکۍ لیکي، د ګسې اوږې والا بدۍ لیکي. دا هغه ستا ابتدایي رپورټ دی د حکومت په قانون کې، په عدالتي قانون کې دی ته اف آی آر وایي. پولیس ګرځي د مجرم خلاف اف آی آر څه کېږي درج کی. نو بیا عدالت ته ویسي. نو عدالت کې بیا خبره کېږي. نو هغه مجرم هغه ملزمي نو یا به مجرم ثابت شي او یا ثابته نشي. د قرنګ د الله نظام دی. 2 ملایکې تا سره ناست دي، دا پولیس دي. دا رجسټر ډکې کړي دي ستا د نیکو د بدونه او دا به په قیامت کې الله ته پیش کوي او الله به د دې متعلق فیصله کوي چې ستا نیکۍ ډېرې دي جنت ته لاړ شه، ستا بدۍ ډېرې دي دوزخ ته لاړ شه. خو هلته کله دا سوال هم پیدا کېږي چې الله زما نیکۍ ډېرې وي تا کمې کړي دي او زما بدۍ کمې وي تا ډېرې کړي دي. انصاف دی نه دی کړی. دا اعتراض کېدی شي په الله باندې. نو الله تعالی خو به د انصاف تمامې تقاضې پوره کوي. نو په هغې کې یوه دا هم ده چې وبه وایي چلو تله راوړئ او تلوي. نو ورته به وایي چې دا د نیکۍ دي که نه دی؟ به وایي او زیتی کمی پکې شته نه چې دا د ګناهونه دي که نه دی؟ وایي او زیتی کمی خو پکې نشته نه. ښه دا یوه چابړي کې واچوئ دا بله چابړي کې واچوئ. نیکۍ درنې شوې جنت ته لاړ شه، بدۍ درنې شوې دوزخ ته لاړ شه. اعتراض ختم شو که ختم نه شو؟ په خپل مخې ته یې ولیدې چې شی دروند شو. بهر کې زما محترم ورونو نو امام بخاري وایي چې قیامت کې به اعمال تللی کېږي او د دې دپاره د قرآن نه یو آیات راوړی دی او د هغې په ذیل کې وروسته یو حدیث راوړی دی. خو ورسره په یو ګمراه فرقه باندې رد کوي. هغه ګمراه فرقه چې دی هغه معتزله دي. معتزله په هغه زمانه کې یو ګمراه فرقه وه او د دوی مذهب په 5 اصولو باندې بنا دی. هغې کې یو اصل دا دی چې د عقل او د نقل په منځ کې تعارض راشي. عمل به کو په عقل، تعویل به کو په نقل کې. دا د دوی مسلک دی. نو ډېرې مسلې د شریعت د دوی داسې دي او ډېر نصوص چې د عقل خلاف دي دوی په نصوصو کې تعویل کړی دی او عقل باندې عمل کړی دی. د عذاب قبر نه معتزله انکار کوي. ولې کوي؟ وایي زموږ عقل یې نه مني. دا قبر چې په دې مړي باندې داسې راټول شي نو په کار ده چې ولویږي. قبر له چې ساله ورشي لویدلی. دا قبر چې پړاخیږي خو په کار دا چې ورلویدلی. دا مړی چې په ګورز والی شوی په کار ده چې ساله مونږ وګورو دا کپان هم شلولی او لت هم والی او خرش پرش شوی. مونږ خو چې ورشه قسې قلاره باندې پروتي نه لته والی نه بل شی والی. لهذا د عذاب قبر زموږ عقل نه مني. نو چې عقل یې نه مني وبینو قرآن کې چې عذاب قبر راغلی دی او په احادیثو کې چې راغلی دی نو دې کې به څه کوي؟ نو په دې کې وایي به موږ تعویلات کوو. عذاب روح لره دی جسم لره نه دی.
او څوک پکې نور تعویلات کوي قبر کې عذاب نشته جسد مثالی د عذاب دی جسد عنصری له عذاب نشته بهر کې بھئی نس راغې چې نس راغې ستا عقل څه شی دی چې دې د نس په مقابل کې استعمال ہے که په عقل کار کې دی نو بیا الله تعالی دنیا ته پیغمبر ولې را لېږه تکوینی دلائل موجودو او د تکوینی دلائلو نه عقل د الله معرفت شکوله دنیا موجود و اسمان موجود و باران کیږي خدا دلائل پوره وکنه عقل چې دې پانی ته وګوري چې دا خوځيږي د دې شاته الله دې د باران ساز کوي کېږي د دې شاته الله دې سیلاب چې راوځي د دې شاته الله دې اسمان چې شنکیږي د دې شاته الله دې وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد برگ درختان سبز در نظر هوشیار ہر ورق دفتر اس معرفت کردگار خو تکوینی دلائلو کار ونکو عقل قاصر دے نو اللہ تشریعی دلائل راولے گل پا شکل دا پیغمبرانو باندے او پا شکل دا کتابونو باندے او پا شکل دا علماءو باندے چه بایستا عقل کار نکے نو بہر کے اب زمان محترم رون دی دعوی چه بای کم شاید عقل خلاف یا غبا نمانو عذاب قبر نمانی رویت الباری نمانی وی خدای با نلی دلے کی کہ ذکر لی دل دا مادیاتو کی کہ واللہ مادی نہ دے دا خدای دا صفاتو نے انکارو کو وی دا اللہ صفات نمانو صفات با یا قدیمی و یا با حادثی که قدیمی تعدد دا قدما و راغی قدیم مرادب دا واجب دا تعدد دا قدما و مسلزم دا تعدد دا او جباو لرا او تعدد دا جباو شرک دے او که حادثی گنے جو اللہ محل حوادث شو دا قسم داغی خبری دینو دا اللہ دا صفاتو نے انکارو کا دا غرنگی دا وزن دا اعمالو نے انکارو کا جو پا قیمت کے اعمال نتلے لے کی گی زکا تول دا مادی سیزونو کی گی دا جواہرو کی گی دا اعیانو کی گی اعمال چی دے دا اعراض و معانی دی ازا وجد پتلاشا عرض وجود نلری عرض بقا نلری عرض جسم نلری عرض درنوالے اسپکوالے نلری لہذا کم آیاتون چی دا وزن دا اعمالو پا بارک راغلی دی اگی کی تعویلو کا نو امام بخاری سے پا دغی خلقو باندے رد گئی جستاسو عقل کار نہ کئی نقل در آشائی چه نقل سوی منگو دا نقل تابیو که دا عقل بتابیو دا طول سحر نمانی دا سحر اثر نمانی وی دا زمان دا عقل خلاف دے دم نمانی دا دم اثر نمانی وی دا زمان دا عقل خلاف دے دم خوچ دا خلی نو تاسی آواد یو معتزلی زمان دا سنی سا مناظرہ کولا نو آغا معتزلی بھی دم اثر نہ کہ زکا دا دا خلی پوکے دے چی دا بار راو تا ازا خرج پتلاشا ختم شی نو دا خو پاگا سڑیب سن خلی نا چی اثر پیو کی دا خو صدر ڈسپیرین گولای نا دا نو آغا زمان سنی عالم چی ہو آغا پیش جی دا سڑے خو پا خبر پیگی نا نسخا کنزلی وطا یو سو اکللی جلتے دا مور او دا خور او دا خزی نو چې دا کنزلی به وته کولی نو هلته به معتزلي سورکېده نو دی ورته ولې سورکېږي وایي سورکېږم به نه چې دا کنزلی کې نو وایي کنزلی خو د خولې خبرې دي ځا خرجه په تلاشه تاب څه خو تنختې نه دي ولې د باندې اثر وکړو نو هغه ورته وایي په ما خو یې دونه اثر وکړه چې زما مړ دی کمه نو وایي چې کنزلی اثر کوي نو د خدای کلام به اثر نه کوي ضرور به کوي نو دې کلام کې هم یو روحاني اثر دی هغه خامخا کوي بهر کې نو امام بخاری سے پاغی باندې رد کئی چې اعمال بخامخ تللی کیږي دا باب